د غیر الله دربارونه پرېږدئ، د رب دربار له راشه. اوس با ډېر خلک د نبي حدیث به راشي، د ده د عقل به ورته نه رسېږي، رد به یې کړي. دقه کار د نوح علیه السلام قوم کړی، خنداګانې شروع کړې. وایي مونږ نه ویلې نوح علیه السلام یادو ده، وګوره مازغوی کار پرېښوده که نه، نعوذ بالله لیونی شو که نه، زمونږ باباګان ووالو که نه، ده ته به مونږ ویل زمونږ باباګانو پسې خبرې مه کوه. دی زمونږ په 5 باباګانو پسې لګیا و، زمونږ 5 پیرانو پسې به یې خبرې کولې. ود، سواع، یغوث، یعوق او نصر، دا د هغه زمانې بزرګانو نیکانو او دوی پې دربارونه جوړ کړي وو، د هغې عبادت پې کو. نوح علیه السلام دا قوم دې نه منې کړو چې دې پیرانو له دې دربارونو له مه ورځئ، دا شرک دی. د الله نه غیر بل چا نه مدد غوښتل، د مړو نه مددونه غوښتل، د اولیاء او بزرګان، دا شرک دی. دا پرېږدئ، دا شرک، دا کفر پرېږدئ، دا کفر دی. په دې کې که مونځ کې مونځ دې نه قبلېږي، که حج کې حجي صاحب حج دې نه قبلېږي، که عمره کې عمره دې نه قبلېږي، تهجد دې نه قبلېږي، روژه دې نه قبلېږي، صدقه دې نه قبلېږي. کوم انسان چې یا علي چغې وایي، یا حسن یا حسین چغې وایي، یا شیخ عبدالقادر جیلاني راورسېږي او دی وایي رارسېږي زما مدد کوي، دا مشرک دی. داسې مشرک لکه ابوجهل چې مشرک و، چې دی نه وي بیا به ابوجهل ته مشرک نه وی، ځکه هغه هم د هغه زمانې اولیاء او نیکانو بزرګانو ته آواز کول او ته یې ورته کې. هغه هم ویل په هغې کې اثرات دي، ته هم ویل په کې اثرات دي. هغه هم ویل برخې ورکړي دي، ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. دا د مکې مشرک ابوجهل هم ویلې، مونږ خو د بابا عبادت نه کوو، لات سخي صاحب عبادت خو نه کوو، د هبل شهید خو نه کوو، د عزا ابۍ خو نه کوو، د منات بابا خو نه کوو، بلکې مونږ دوی ته وایو، دوی الله ته وایي، مونږ د دوی په ذریعه الله ته ځان نږدې کوو، دا زموږ وسیلې دي. اوس هم دا وایي که نه وایي؟ دا ته چې نن کومه پړپړه وې، دا پړپړه ابوجهل هم ویله. نوح علیه السلام د دقه شرک نه منع کړی وه، زما او ستا نبي د دقه شرک نه منع کړی وه چې دربارونه له مه ځئ، د غیر الله دربارونه پرېږدئ، د رب دربار له راشه، د الله عبادت وکړئ، د الله بندګي وکړئ. او د 5 واړو نومونه الله صورت نوح کې اخیستي یو کم 13مه پاره کې، ود، سواع، یغوث، یعوق او نصر. نوح علیه السلام ټول دعوت هم دا و چې د شرک نه منې شئ، شرک نه منې شئ، د یو الله عبادت وکړئ. یا قوم اعبدوا الله ما لکم من اله غیره، ای قومه د یو الله عبادت وکړئ، د هغه نه غیر بل حقدار د بندګۍ، بل لایق د عبادت نشته، بل مددگار مشکل کشا نشته، بل داتا گنج بخش نشته، بل غوث اعظم نشته، بل دستگیر نشته. اوس زمونږ خلکو لګیا دی دا نومونه په چا ایښي دي؟ د الله په عاجزه بندګانو ایښي دي چې منونو خاورې پې پرتې دي، چې په خپل غسل کې بل ته محتاج، په خپل کفن کې بل ته محتاج و، ژوندو ته قبرستان ته په جنازه وړلو کې بل ته محتاج و، او په دفن کېدو کې بل ته محتاج و، په خاورو راړولو کې بل ته محتاج و. خو چې دې چرسي پې جنډه ولګوله اوس لګیا دی، اوس به ورته دا ژوندي محتاج دي. دا زموږ عقل دی او دا زموږ دین دی.